السلام علیکم ملګرو، دا نننی بیان د مولانا شهید ادریس صاحب دی. په دې بیان کې د حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ او د یو بوډۍ د زوی ډېر عبرتناک واقعه ذکر کړی دا راځي چې در سره وو. حسن بصری رحمه الله یو شاګرد وا، درس ته وله باقاعده راتلا. په خوا به د علماو درسونه کول، نو بعضې وخت به زنانم د پردې یا د دیوال شاته ناستو درسونه به اورېدل. حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ ډېر لوی سړی دی، ډېر بهترین د تصوف او د احادیث لوی استاد. دا بوډۍ به راتله او درس به ورسره اورېده. د دې بوډۍ خاوند و، نیک سړی و، مالدار و، او د دې بوډۍ یو زوی و. خاوند یې مړ شو، مالدار و، مال ټول دې زوی ته پاتې شو. مور یې سوچ وکړه چې زما دا زوی دی، که زه بل خاوند کوم خدا بربادېږي، ولې مال به مې هغه دویم خاوند قبضه کړي وای، او هغه دویم خاوند به د خپلو بچو باندې مال لګوي، زما دا بچې به تباه شي، برباد به شي. نو هغې ښځې خپله ځواني د هغه خپل زوی سره سر سپین کړ. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي په شریعت کې ګورې دا منع نه دي ښه، که یو ښځه کونډه شي او بل خاوند کوي، بالکل دې ته اجازت دی. ښه خبره ده. یا یو سړی ښځه مړه شي او دا دې بله ښځه کوي، هېڅ ممانعت په دې کې نشته. خو نبی علیه السلام مبارک یو بل حدیث کې داسې فرمایي که یو سړی مړ شو، ښځه پاتې شوه، او د دې ماشومان بچی دي، او د ښځې خپل جون هغه ماشومانو ته وقف کوو، بل خاوند یې ونه کړه، نو د دې ښځې چې د مرګه پورې څومره جون دی، یو یو ګړی، یو یو ګنټه، یو یو سیکنډ به رب العالمین د غازی او د مجاهد او د جهاد کوونکي سړي ولیکي. ټول جون دی د جهاد دی، دی یو جهاد وکړه کنه، خپل خواهشات قابو کړل او د خپل بچی لپاره خپله زندگی سلا کړه. نو حضور پاک وی تر مرګه پورې د غازی جن شو، تر مرګه پورې کو اوده او کدا وی خدا که یو یو سیکنډ تیریږي دا د جهاد عمل د دې خزی لیکلی کیږي. سړی خو یو ورځ جهاد وکړي، ټول عمر خو نشي کولی، یو پنځه جهاد به وکړي، یو شپږ به وکړي، یو ور ورځ جهاد به وکړي، همیشه خو نشي کولی. او د دې یو یو سیکنډ یو یو ګړی د جهاد لیکلی کیږي. دې دقه جهاد وکړه چې خپل زوی ته خپله ځواني زړه کړله او ختم یې کړه، خپل خواهشات یې قابو کړل، خو بچی یې لوپر شو. ولې چې د پاسه د پلار ډب پینی او د پلار غوسه پینی او مال هم یو ماشوم سری، نو بس هغه لوپر شو. مال په لوپرانو لګوه، مال یې ټول برباد کوو، شرابونه څکا او زناکاری کوه، بدعملی کوه. مور به د مټه ونیوی، بچی تا دپاره دا ځواني ما زړه کړو، دا جون خو زما نه خوښ، که دا مې خوښ وي نو ما بل خاوند مه کړی. خدای ته وګوره دا ته څه کوې، آخرت ته وګوره. او بو بیت حسن بصری لا هغه به ورته نصیحت وکړه، ده به توبې وویستې چې د هغه د مجلس نه پاسید، بیا به ګناه لته، بیا به یې بوته چې ده ته استاد مولانا صاحب زما دې زوی ته دعا وکړه او څه دم درود څه وظیفې والا ورکا. هغه عبدالرحمن بابا وایي کنه، وایي دا خدای بیلاری به پلار نشي رحمانه، که هزار نصیحتونه ورته وکړې خو د خدای بیلاری به پلار نشي رحمانه. ګرانه خبره ده، د خپل عقل نه کار نه اخلي او الله خپه کړې او د ګناه څنګ په زړه ودرې، بس دا بیا ته بیلاری د الله د طرف نه بیلاری. نو بیا به دا غریبه مور به بیا چې دا په شرابو کې او په نشو کې لت پته و او ټول پیسې برباده و، بیا به حسن بصری صاحب لا کله ډوډۍ وکړه او بیې غوښته زما دې دوی ته نصیحت وکړه، کله به ولا زوی بوته زما دې دوی ته نصیحت وکړه. هغه به نصیحتونه وکړل، دې بس یو ورځ نیمټې کو بیا به خراب شو. اخره کې الله را ونیو، خدای دې د خپل قهر او غضب نه ساتي. ګور جراوی نیو په یو څښا مرض اخته کړه، بیمار شو بیمار شو، دې ته خبره ورسېد چې کټ ته ورسېد، کټ کې پریوت. مور خو بیا هم موري کنه، مور به غریبه ورته ناسته وه، یه بچی اوس خو ناجوړه شوې، بس دې دا ګناه دې پرېږده کنه. هغې کې به یې خپل ګناهونه کول، خو چې کټ ته ورسېد د ګناه نه پرېوت او دا اخري سلګۍ شوې کنه. نو مور ورته نصیحت وکړه چې بچی اوس دې اخري سلګۍ دي، او زه به زما د خې توخې نه خو ووتې د کمرې اوسه، ما خو تا له خپله ځواني او زړه کړل، او ما خو سر سپین کړه سره چې ته به زما په کار کې، خو په کار مې نه شوې، مال دې مراله برباد کړ. اوس توبه وباسه چې خیر خو دې ښه شي کنه. وایي مورې ما خو ډېر عمر ګناهونه، نو زما په دا یو ګنټه جون دې اخري سالګیری دې توبې بس پیدا،
یاره داسې کار کو حسن بصری صاحب زه خو مورې د تلو نه یم اوسه زه یې راولم خو یاره داسې به نه کوې لکه مخکې چیرې کړي دي هدل راولم چې په اخلاص توبه بس زه مورې بس نن مې راسره وعده ده او راوله استاذ دی نن زه په اخلاص توبه وباسم مورې لاړه حسن بصری رحمت الله علیه پسې غریب د غرمې قیلوله کوله اودو را پیسه وم ولې زه ستا پلانکی شاګرده راغلی یم زما هغه زوی دی و پروت دی په بستر د مرګ پروت دی اخري ساګانې دي او تال راغلی یم د خدای دپاره دوه خبرې دي یو خدا چې ته راشه ساخیری الفاظ ورته ووایا د توبې ورته ووایا څه تلاوت ورته وکړه او دویم د هغه هم دا وصیت دی او زما هم استاد دی چې جنازه به ګورې ته کې جنازه په ښه عالم باندې یا په نیک سړي کول پکار حسن بصری صاحب له غصه راواړله ته بوډی زما ژوند تاسو برباد دی زوی لرې ما څونه نصیحتونه وکړل څونه وظیفې مې ورکړه او ما له دې څونه راوس او زه ولې څونه لاړم د ده په نصیحت کار نه شته زه بالکل نه ځم او دام واوره چې جنازې هم نه کوم دا مې فیصله کړې ده ته خو ما له ژوند څخه کړه هر وخت نصیحت کوم هر وخت ورته منت کوم ما له راوله او کله زه ورځم دا اوس اخري سلګی شوې دې وخت کې به دې څوک کړي ځه نن د جنازه کومونه ورځم دا مور را له غریب په لوپټه خپل سترګې وښکې ځکه چې بچي ژوند مې هم تباه شو اخر هم تباه دی حسن بصری راتلل خو څکې جنازې له هم نه راځي چې څنګه راغی زوی ته وایي ماره ته نوې بچی چې سم شه ولې مورې هغه د حسن بصری راتلل خو څکې چې وایي جنازې هم به نه کړو اوس ما سره سودا ده چې ده به تا سره څه کوم چې مړ شي څوک به جنازه کوي به مورې یو کار وکړه وی چې زمانه سوخی جن دوه نصیحت را دوه وصیت می دا پورا کا یو دا مې را باندې وک چې زمانه سوخی جن خپل لو پټه دی کوزا کا او زمانه دې مړه کې واچو او بلې لار کو سوګه مې را کا زه یې دا والے وی بس دا اعلان وکې چې سوګ د خدای دشمنی او د خدای مجرمی د سزا نه ما ټول عمر الله خپه کړل تاسو نه احسان ما سره خپل ځواني دې را ته ختم کړه او پلار نه سونه مال پاتې شو دا د خدای له طرف نه یو لوی نعمت وو امې ارسه برباد کړل جن مې برباد کړ دغه سزا راکه چې بل څوک داسې ونه کی سبا بل یتیم د پلار نه پاتې هغه دا غلطي ونه کی چې پته ولګي مال به مړی کې لالو پټه دی چې په دې لارو کوڅو کې مړه کوي او دویم دا دی چې ما به د مسلمانانو مقبره کې نه خاته بچي ولې او جنازه را باندې مکو بو مده چې د کنده کې میواچه و خورې را باندې واچه د مسلمانانو مبارک کې مخخ نه کې ولی په دونه غټ مجرم ما چې د ماده چغو نه به د مسلمانانو د مقبره قبرونه تنګي به د ماده وجب غیل عذاب رسی نو ولی د ماده وجد نه بل مسلمان تا عذاب رسی مسلمانانو مقبره لم یوسا یو کنده کې میواچه را باندې خورې واچو ما لري به جرمونه کړی دا ته کې مورته یو دقه کې لسو وته ساتي وته د مور غریب ورته نه سره پریشان دي کې دروازه واله شو یہ دروازه واله شو دیوازو کو سو کې وز حسن راغلی حسن بصری تسنګ رااله الا پرده کوا استاد وی له غسل کفن جنازه تنظیم بزکو مو زما شاګردان بکای سیب زما زوی خدا غسی وصیت کړي تا خو دې جنازه لنه راځم وېدو د شوما په خوب کې مې رب العالمین سره ملاقات شو الله سره الله را توی چې اے حسنا دعوت دې کې چې زستا ولی ما او زما د ولی جنازه نه کې ته څنګه زما ولی کې زما دوست زما دوست دی ولی دوست وای څنګه ما دوست چې زما را دوست جنازه نه کې ته زما را دوست جنازه نه ولی ځان درست کې قسم نه خوري وای ما وې زما توبه را الله دا دې ورلم رونو دا توبه برکت رضا له اخلاص نه چې توبه دې وستلا اتایم من الزم کمل لازم بله هو د زړه نه اخلاص ته توبه وستنو الله به دتا گناهونه معاف کی رب العالمین فرمای حدیث قدسی ده ان رحمتی سبقت غضبی دوی ما دو صفت دی الله و یو د رحم و یو د غضب د رحم دا صفت زما د غضب صفت باندې غالب دی یو موقع د قهر امراشی و د رحم امراشی نو قهر نکوم رحم رب العالمین فر نبی علیہ السلام فرمای دا الله سل رحمتون دی سل پسلو رحمتونو کی یو رحمت الله را کس کرده ده او پدې خپل مخلوق کې تقسیم کړي دي پدې خپل مخلوق کې سلو کې یو رحمت په انسانانو ان تقسیم کړي دي دا چې مور په بچی رحم کوي پلار په زوی کوي مشر په کشر دا غ رحمت ته او پدې حیواناتو کې حضور پاک فرمایي
ودا اس چې کله په خپل بچی خپکی دی او زر هغه بچی چیغې کې او دې ته راخپه اوچته کي دا رحم دام هغه یو رحمت دی. یا زر یو مثال در کوم، دا چرګې بچی له چې ګوتې یو سي څونه چیغې جوړېږي، یا دا مرغۍ دی بچی له چې ګوتې یو سي څونه چیغې جوړېږي، دا رحم دی. د چرګه کې او د مرغۍ په دې مور کې الله رحم اچولی، دا هغه یو رحمت دی چې الله تقسیم کړی دی. ته لږ غوندې د مچو د ګبین له ګوتې یو سه، هغه وایي ګنې زما نه بچی خرابوي ماله، نو هغه څونه دغه چکونه راباندې لګوي، دا رحم. دا یو رحمت الله په انسانانو په حیواناتو په کبانو کې په میګو کې په دې ټولو تقسیم کړی دی. او سو پاتې دی یو کم سل، یرحم الله بها عباده یوم القیامت، دا یو کم سل رحمتونه به د قیامت پر الله راوباسي او د خپلو بندګانو باندې به پرې رحم کوي. عباده لفظ دی دا الله تاب بندگان چې عباد وی ګوره، دا الله تابعداری وی پکه، عبدیت وی پکه، بندگی وی پکه دا الله. سرکش متمرد نه ګوره، سرکشانو باندې نه، بندگی چی پکی وی، بنده چی وتا وی. الله دې صحیح بندگان جوړ کی، عباد الرحمن دا الله بندگان دې صحیح الله جوړ. نو توبه اغا اخلاص غواړي ګوره، په گناه به پوه شي علم چې دا گناه ده، او اخلاص سره توبه به وباسي. ایو شاعر وی سبح در کف توبه بر لب، دل پر از ذوقی گناه، معصیت را خنده می آید به استغفار ما. وی بعد انسان لاس کې تسبیح نیولی او په خولې وی توبه توبه توبه، او زړه د گناه نه ډکی، لکه گناه معصیت را خنده می آید به استغفار ما. نو شیطان وی زوی خمه غرق کړي خاندي د پوره شی توبه ستا وی چه پا خلیم توبه ای او لکه مستومانه چه چه دا گناه با نکم، یو شرط داشو لکه استومانه چه دا گناه می ولی کلی دا، او آینده لقصدو که چه دا گناه با نکم، دا توبه بهترین شه ده. بیا ویڈیو لایک کئی، کمنٹ کئی، ماشاءاللہ سبحان اللہ ولی کئی، ویڈیو ثواب پنیت دا نور ملگرو سرا ضرور شیر کئی، زمون چینل دین او دنیا در سرا سبسکرائب کئی، تر بلی ویڈیو رات لو پوری دلوی اللہ پا